سلامونه ستړي مشه لا شمشاد نه د لاس بجو ساته خبري ټولګي ته خراغ لاس نن سي شنبه د اوري حمل یوشتمه او د اپریل نه هم نیټه د پپایل کې پام کړی د مهم خبرونو سر ټکو ته دا پریکړې کاره وخت یې څرګند نه دی سټیفن دوچارک وایي د افغانستان لپاره د استازي ټاکلو پر موضوع کار روان دی له جوړېدو سره به افغانستان له چین سره وصل شي د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت د واخان لارې د ژر جوړېدو خبر ورکوي د نیوکو پر ځای د توکو پر کیفیت ټینګار کړی سټنډرډ ملي ادارې د ایران او افغانستان د سوداګرۍ خونې د مشر د وروستیو څرګندونو ته غبرګون ښودلی او امریکا د یمن حوثي ملیشې د بی پیلوټ الوتکو او توغندیو دفاع سیسټم د لمنځه وړلو خبر ورکړی دی خراغ لاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم ملګر ملتونه وایي د افغانستان لپاره د استازي ټاکلو پر موضوع کار روان دی د ملګر ملتونو د سرمنشي ویان سټیفن دوچارک د افغانستان لپاره د دغه سازمان د ځانګړي استازي د ټاکلو په تړاو ویلي چې پر دې موضوع کار روان دی او ژر به یې په اړه نوي معلومات شریک کړي دوچارک په یوه خبري کنفرانس کې که څه هم د استازي د ټاکلو نیټه نه ده څرګنده کړې خو د پروسې د جریان په اړه یې خبر ورکړی دی نوموړي ټینګار کړی چې ډېر ژر به د افغانستان لپاره دغه سازمان د ځانګړي استازي د ټاکل کېدو په اړه نوي معلومات له ټولو سره شریک کړي د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت سرپرست د چین د سفیر سره په لیدنه کې پر یو شمېر مهمو موضوعاتو خبرې کړې دي د کلیو بیا رغونې او پراختیا سرپرست وزیر ملا محمد یونس اخونزاده په افغانستان کې د چین له سفیر دوشاو جاوشینګ او مل پلاوي سره په لیدنه کې پر دوه اړخیزو اړیکو د افغانستان او چین ترمنځ د وصلېدونکي واخان لارې په اړه خبرې کړې دي د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په دې لیدنه کې د چین سفیر ویلي دوی د ټولو اسلام یو ګاونډی هیوادونو په ځانګړي ډول افغانستان سره ښې اړیکې لري او د پراختیا او بنسټیزو پروژو په پرمختیا او بیا رغونه کې له افغانانو سره همکار دي په خبر پاڼه کې راغلي چې ملا محمد یونس اخونزاده د واخان سړک د جوړېدلو په اړه ویلي د چین هیواد تر سرحده یې لومړني کارونه د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت له لوري پیل شوي چارې په چټکۍ سره روانې دي او ژر به یې هم د خام سړک به د چین هیواد تر سرحده ورسیږي سرپرست وزیر یاد سړک د دواړو هیوادونو د اقتصادي پیاوړتیا لپاره مهم بللې او زیاته کړې ده چې چین به د افغانستان له لارې د منځنۍ اسیا سره وصل شي سټنډرډ ملي ادارې د ایران او افغانستان د سوداګرۍ خونې د مشر د وروستیو څرګندونو ته غبرګون ښودلی دی یاد ادارې د ایران او افغانستان د سوداګرۍ خونې د مشر د وروستیو څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې دغه هیواد د بې ځایه او بې بنسټه نیوکو پر ځای د خپلو توکو کیفیت سم کړي د سټنډرډ ملي ادارې پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې یوې خبر پاڼې په خپرولو سره یاده کړې ده که د سوداګریزو توکو کیفیت ته پاملرنه وشي نو د دواړو هیوادونو په ګټه ده دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان ایران سوداګرۍ خونې مشر محمد سیادات تیره ورځ د اسلامي امارت له لورې ایران ته د تیلو د بیرته ګرځېدلو پر چارې نیوکه کړې وه نوموړي ویلي وو چې افغانستان د نفتو د تشخیص په برخه کې مناسب لابراتوار نه لري او نشي کولی چې د نفتو تشخیص په سمه توګه وکړي نوموړي ویلي دي چې دې چارې د افغانستان نفتو تشخیص برخه کې له تېروتنو سره مخ کړې ده او وړاندیز یې کړی چې افغانستان دې د ایران هیواد لابراتوارونو ته د مرجع په توګه ومني ملګری ملتونه وایي پراختیایي پروګرام د افغانستان په بېلابېلو روغتونونو کې د عاجلو خونو په پیاوړي کولو میلیونونه ډالر لګولي دي یاد سازمان په خپور کړي راپور کې راغلي دي چې نړیوال صندوق په مالي ملاتړ یې د افغانستان په بېلابېلو روغتونونو کې عاجلو خونو پر پیاوړي کولو نږدې 3 میلیونه ډالر لګولي دي UNDP زیاته کړې ده چې دا مرسته به وکولی شي چې د نورو ناروغانو تر څنګ د کووید-19 ناروغانو درملنه یقیني کړي د سازمان د ICU خونو رول په هغو سیمو کې چې
د جګړو طبي پیښو او عامې روغتیا له بحرانونو څخه اغېزمنې شوي مهم یاد کړی دی. د ملګرو ملتونو پراختیا پروګرام وایي تر اوسه افغانستان کې د روغتیایي جدي پاملرنې خدمتونه د عامې روغتیا په سیستم کې بشپړه نه دي شامل شوي، او دا د دې سبب ګرځي چې سخت ناروغان د دغه خدمتونو د ترلاسه کولو لپاره اوږد واټن سفر وکړي. اوچا وایي د هرات زلزله ځپلي زرګونه کورنۍ په ویجاړو سرپناو کې ژوند کوي. دغه سازمان پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې تېرو شپږو میاشتو راهیسې د هرات زلزلو له امله زیانمن شوي څه باندې 40,000 کورنۍ لا هم په خیمو او ویجاړو شوو کورونو کې ژوند کوي. اوچا په وینا دغه زیانمن شوي کسان د خپلو کورونو د رغولو او د موقتي سرپناو په برخه کې بیړني ملاتړ ته اړتیا لري. یاد سازمان د معلوماتو له مخې په هرات کې د شوو زلزلو له امله 40,000 کورونه ویجاړ شوي دي او 215,000 کسان یې بیړنیو مرستو ته اړ کړي دي. قانون او پټرولیم وزارت سرپرست د چین هېواد د یو شمېر پانګوالو سره کتلي دي. د یاد وزارت له لورې خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې سرپرست وزیر شهابالدین دلاور د چین هېواد دویم مسینک قراردادي شرکت له رئیس او ملپلاوي سره د یادې کمپنۍ د پرمختګونو او فعالیتونو په اړه خبرې او بحث کړی دی. د یادې قراردادي کمپنۍ رئیس دغه پروژې د اکتشافي کارونو او د چارو د لا ښه پرمخ وړلو په موخه یې خپل وړاندیزونه او ستونزې د وزارت له سرپرست سره شریکې کړې دي. خبر پاڼه زیاتوي چې سرپرست وزیر په خپلو خبرو کې د چین د پانګوالو شتون د دواړو هېوادونو ترمنځ اقتصادي اړیکو د ټینګښت او پراختیا لامل بللی دی. د معلوماتو له مخې شهابالدین دلاور دغه راز د یاد شرکت د ستونزو د حل په موخه لازمي لارښوونې کړي دي او په هېواد کې دننه د مسو په پروسس ټینګار هم کړی دی. سرپرست حکومت په سوداګرۍ کې د پاکستان د بدیل پیدا کولو هڅې پیل کړي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلان وایي د سوداګریز بدیل د پیدا کولو او د غراس په یاده برخه کې د اسانتیا او رامنځته کولو لپاره د یاد وزارت رهبرۍ تر کچې ناستې شوي دي. سوداګر هم د پاکستان بدیل مهم بولي او زیاتوي چې د ستونزمنې سوداګرۍ پر ځای پر نورو ډېر لګښته لارو د کاروبار لپاره چمتو دي. پاکستان د ستونزو ایجاد له امله له افغانستان سره تل د سوداګرۍ پر بتي کولو تورن دی، او له همدې کبله ده چې دمګړۍ د دواړو هیوادونو ترمنځ 85% ترانزیت په ټپه ولاړ دی. تازه سرپرست حکومت د سوداګرۍ لپاره د پاکستان د بدیل پیدا کولو هڅې پیل کړې او په همدې موخه د صنعت او سوداګرۍ وزارت رهبرۍ په کچه ناسته هم ترسره شوې. دغه ناسته کې د تعرفي کمیټې د غړو په شتون کې د سوداګرۍ د کچې د ودې او د سوداګرۍ لپاره د پاکستان پر ځای د مناسب بدیل پیدا کولو په اړه بحث شوی. محترم کمیته طرفه پیرامون جستجوی راه بدیل برای تجارت کشور کار نماید دایر گردید. در این جلسه آقای الحاج عزیزی با تاکید بر آوردن سهولت جهت رشد صنعت و رونق تجارت کشور گفت جستجوی راه بدیل برای تجارت افغانستان مسدود کردن سایر راه ها و بنادر نیست، بلکه ما در تلاش آوردن سهولت بیشتر برای سکتور خصوصی هستیم. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلان که څه هم نوې ترانزیټي لارې د پخوانیو هغو په پرتله ډېر لګښته ګڼي، خو زیاتوي چې سربیره پر دې هم سوداګر لیواله دي څو له مرکزي آسیا هیوادونو او ترکیې سره د ایران له لارې راکړه ورکړه وکړي. تاسو وینئ چې یو کال کېږي چې د پاکستان سره دا مشکل پیدا شوی، مګر خوشبختانه شکر الحمدلله د افغانستان په مارکیټ کې کمبود نه دی راغلی، نه د موادو نه د هر څه. د بلې لارې نه موږ دا کار کوو، یا د مرکزي آسیا د لارې نه او یا د ایران د لارې نه. زه فکر کوم چې زموږ ترانزیت د ایران د لارې نه تقریبا د ایران د راپورونو له مخې نه درې چنده د پخوا په نسبت باندې زیات شوی دی. هم د ترکیې د لارې نه زموږ کانټینر راځي په ایران باندې ترانزیت، او هم د خلیج د لارې نه. د چارو کارپوهان د مسؤلانو هڅې ستایي او د سوداګرۍ په برخه کې د افغانستان احتیاج د ختمولو او ارزانې سوداګرۍ په موخه د بدیلونو په موندلو ټینګار کوي. چې د بدیلو لارو په لټه کې شو او بالاخره بدیل لارې پیدا کړو، هغه باید اسانه وي، ارزانه وي، لنډې وي، او زموږ سوداګرو ته اسانتیاوې پکې وي. کله چې د سوداګرۍ وزارت د دغسې یو پرمختګ نه خبره کوي، او دا ډېره مهمه ده چې زموږ سوداګر په دې باندې وروزل شي چې باید بدیل لارې وګورو. حتی په داسې حالاتو کې چې لا لارې نه وي بندې شوې، موږ باید ارزانه او لنډو لارو په لټه کې وو. دا یو څه ګرانه هم ده، یو څه قیمته تمامېږي، خو د موږ د تجارانو د مشکلاتو د حل کېدو لپاره او د دې ناخوالې ته پای ټکی کېښودو لپاره موږ بله لار نه لرله.
د سوداګری او پنګونی خونی د معلوماتو لمخې د تیر کال په پرتله له پاکستان سره په وارداتو کې 15 سلنه او په صادراتو کې 45 سلنه کمښت راغلی، چې په پایله کې د 1.5 میلیارد ډالرو په ارزښت واردات 200 میلیونو ته راکته شوي دي. افغانستان بانک په هیواد کې د انلاین صرافیو کاري فعالیت ممنوع اعلان کړ. دغه بانک په خپره کړې خبر پاڼه کې ټینګار کړی چې تر اوسه افغانستان کوم شخص یا شرکت ته د انلاین صرافۍ فعالیت جواز نه دی ورکړ شوی او هر ډول فعالیتونه چې ترسره کیږي غیر قانوني دي. افغانستان بانک له ټولو هیوادوالو غوښتي چې د دې ډول معاملاتو خطرونو، زیانونو او وروستیو ته په پام کې نیولو سره له انلاین صرافیو څخه د هر ډول معاملاتو د ترسره کولو ډډه وکړي. یاد بانک خبرداری ورکړی چې دغه موضوع یې له امنیتي ارګانونو سره شریکه کړی او د اړوند کسانو په وړاندې به قانوني چلند وکړي چې په یاد موضوع کې ښکیل وي. په کابل کې د قزاقستان سفیر د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ له وزیر سره په کتنه کې د ټکنالوژۍ د ودې او ډیجیټلي حکومتولۍ په برخه کې د مرستو د همکارۍ وژمنه کړې ده. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزیر په دې لیدنه کې ویلي چې اوسمهال افغانستان د قزاقستان د ګډو سوداګریزو راکړو ورکړو تر څنګ د انټرنیټ په برخه کې هم ځینې قراردادونه لري. په دې ناسته کې د قزاقستان سفیر علیم خان یسین ګیلدیف افغانستان ته په نږدې راتلونکي کې دوه اړخیزو اړیکو او دغه هیواد له خوا افغانستان سره د ټکنالوژۍ په برخه کې د همکارۍ په موخه د قزاقستان د لومړي وزیر د سفر هم خبر ورکړی دی. نوموړي دغه راز ویلي چې هیواد به یې د قزاقستان، تاجکستان، ارمنستان ډیجیټلي سیستمونه په افغانستان کې هم عملي کړي. په ډیجیټلي حکومتوالۍ سره به ټولې چارې په انټرنیټي او آنلاین ډول ترسره شي او باور دا دی چې دغه سیستم به په پلي کېدلو سره به د فساد مخه هم ونیول شي. پاکستان غواړي ټي ټي پی او داعش نړیوالې ټولنې ته ورته ډلې معرفي کړي. د پاکستان اکسپرس ټریبیون ورځپاڼه وایي پاکستان هڅه کوي چې د ټي ټي پی پر وړاندې نړیوال ملاتړ ترلاسه او له دې لارې غواړي د افغانستان پر سرپرست حکومت فشار زیات کړي. د ورځپاڼې د خپلو حکومتي سرچینو په حواله له دې کاره د پاکستان اصلي موخه د جدي ګواښ په توګه د ټي ټي پی ښودل او د نړیوالې ټولنې لخوا ورسره د داعش په څیر ورته عمل کول دي. خو بل پلو د چارو یو شمېر شنونکي او ټي ټي پی له هر اړخه سره جلا ډلې بولي. په پاکستان کې د ټي ټي پی وسلوالې ډلې لخوا د دې هیواد پر پوځي اهدافو د بریدونو او ناامنۍ له زیاتېدو او له دې ډلې څخه پر افغانستان د ملاتړ له تورونو او بې ځایه ادعاو وروسته چې ټول بې ګټې ثابت شوي د یو نوي سیاسي تاکتیک د کارولو په هڅه کې دی. اوس د پاکستان اسټابلیشمنت غواړي د یوې نوې تګلارې په کارولو دغه ډله له داعش هغې سره ورته معرفي کړي او له دې لارې نړیوال ملاتړ جلب او د ټي ټي پي د مهار په برخه کې خپلې ناکامۍ جبران کړي. د پاکستان اکسپرس ټریبیون ورځپاڼې د خپلو دولتي موثق سرچینو له ادرسه په خپل تازه راپور کې لیکلي چې پاکستان غواړي داعش او ټي ټي پي ډلې د ماهیت له اړخه سره ورته معرفي کړي، نړیوال ملاتړ ترلاسه او له دې لارې د افغانستان پر سرپرست حکومت فشار زیات کړي. پاکستان نړیوالې ټولنې ته دا ویل غواړي چې د ټي ټي پي او داعش ډلو ترمنځ هیڅ راز توپیر نشته. له دې اقدام سره پاکستان غواړي د افغانستان پر حکومت د فشار راوړلو ملاتړ ترلاسه کړي. ورځپاڼه کاږي وروسته له هغې چې له ټي ټي پي سره د مبارزې په برخه کې پاکستان له نړیوالې ټولنې څخه مثبت سیګنال نه دی ترلاسه کړی، اوس دغه هیواد غواړي د ټي ټي پي پر وړاندې نوې ذهنیت سازي رامنځته کړي او نړیواله خواخوږي ترلاسه کړي. د پاکستان د دې کار تر شا اصلي موخه دا ده څو نړیواله ټولنه قانع کړي چې ټي ټي پي د داعش ډلې په څیر خطرناکه ډله ده. پاکستان هیله لري چې نړیواله ټولنه د ټي ټي پي پر فعالیتونو سترګې پټې نه کړي. شنونکي ټي ټي پي او داعش دوه جلا وسلوالې ډلې یادوي چې د ایجاد ماهیت او فلسفه یې له یو بل سره په بشپړ ډول توپیر لري. د دوی په باور ټي ټي پي په پاکستان کې د خپلو ترور شوي حقونو او ارضي تمامیت د بیرته ترلاسه کولو لپاره وسلوال مبارزه کوي چې دا پخپله له داعش سره هر راز ورته والی په کلکه ردوي. هغه طالبان چې په پاکستان کې جنګیږي هغه له مدني حقوقو څخه محروم انسانان دي او همدغسې حقوق غواړي لکه د پاکستان نور اتباع چې لري. هلته یقینا د مور او د معیارې دغه د ګزاره ده د خلکو سره او دا خلک په بنیاد کې له
داعش څخه فرق لري. اما فرق بین ٹی ٹی پی و داعش ای اس کې تحریک طالبای پاکستانی یا ٹی ٹی پی فقط به خاطر اقامه نظام اسلامی عاشقانه در پاکستان مبارزه میکنه و همیشه از طرف حکومت حاکم پاکستان اونا مورد تهدید و مورد شکنجه و از بین بردن قرار گرفتند. دا په داس حال کې دا چې په راپور کې یو ځل بیا تور پورې شوی چې ګواکې ٹی ٹی پی په افغانستان کې پټن ځایونه لري او له دې لارې دننه پاکستانی پوځي اهداف په نښه کوي. هغه ادعا چې افغان حکومت په کلکه رد کړې او له پاکستاني لوري یې غوښتي چې د ورته بې ځایه تورونو پر ځای دې خپل ټول پام د امنیت ټینګښت ته واړوي. کابل کې یو شمېر د اهل تشیع دیني علماو اسلامي مرد مشر تابل اختریز پیغام هم ملاتړ وکړ. دیني عالمان وایي دغه پیغام له هر پلوه غني دی او اړتیا وه چې دغسې پیغام ورکړ شوی وی. دوی له مسؤلینو وغوښتل چې یاد پیغام عملي کړي او دغه راز یې پر فلسطینیانو د اسرایلي ځواکونو د بریدونو غندنه هم وکړه. افغانستان مستقل ترین کشور اسلامی است و این استقلالیت مرهون عملکرد بزرگان امارت اسلامی و در رأس امیر امارت اسلامی مولوی هیبت الله آخونزاده بوده است. ما امروز جمع شدیم برای این که حمایت بکنیم از این پیام. به نمایندگی از این مجمع حمایت خود را از این پیام و مواردی که در این پیام یاد شده اعلان میکنیم. چرا؟ به خاطر این که نکات مهم و کلیدی که در این پیام به کار رفته همه در راستای حفظ وحدت ملی و تمامیت ارضی و در حقیقت گمشده مردم و جامعه ماست و ما انشاءالله خواهان ازی استیم که در جامعه تطبیق شود. عدلی وزارت د تیر یو کال په اوږدو کې دوه سیاسي ګوندونو پنځه اویا ټولنې د غیر قانوني فعالیت له امله امنیتي ارګانونو ته ورپېژندلې دي. د وزارت ویلي ولس خیریه بنسټونه چې تخطي یې کړې ژمنتیا یې ښودلې چې د اصولو خلاف کړنې به پای ته رسوي او فعالیتونه به یې اصولي کوي. کارپوهان وایي سیاسي ګوندونه له تیرو څو لسیزو راهیسې له شر او جګړې پرته خلکو ته په میراث څه نه دي پرېښي. په ډیرو هیوادونو کې سیاسي ګوندونه فعال دي او خلک هم د دغو سیاسي ګوندونو په چوکاټ کې خپل سیاسي نظریات وړاندې کوي، فعالیتونه لري او له همدې لارې د حکومت برخه ګرځي او یا ترې لیرې کیږي. خو په افغانستان کې په تیرو شلو کلونو کې درې اویا سیاسي ګوندونه فعالیت درلود او وخت د اسلامي امارت له بیا ځلې رسېدو سره د سیاسي ګوندونو پر فعالیت بندیز لګېدلی دی. تازه عدلي وزارت په تیر یو کال کې دوه سیاسي ګوندونه او پنځه اویا ټولنې د غیر قانوني فعالیت له امله امنیتي ارګانو ته ورپېژندلې دي. د افغانستان اسلامي امارت د عدلیې وزارت د تیر یو کال په اوږدو کې دوه سیاسي ګوندونه او پنځه اویا ټولنې د غیر قانوني فعالیت په دلیل امنیتي ارګانونو ته معرفي کړي. په دې لړ کې له هغو ولسو خیریه بنسټونو چې په کارونو کې نیمګړتیاوې وې او د اصولو خلاف کار کاوه ژمنه اخیستل شوې چې خپل فعالیتونه له اصولو سره سم پر مخ یوسي او همدارنګه نولس خیریه بنسټونه هم په ټاکل شوي وخت د جواز نه تمدیدېدو له امله د عدلیې وزارت له لوري لغو اعلان شوي دي. د سیاسي چارو کارپوهان وایي سیاسي عذاب د نړۍ په ټولو هیوادونو کې شتون لري خو په خبرې یې هغوی د خپلو خلکو ته خدمات وړاندې کړي دي. کارپوهان زیاتوي چې له تیرو څو لسیزو راهیسې سیاسي ګوندونو په افغانستان کې خلکو لپاره جګړې ناخوالیو پرته نور څه په میراث نه دي پرېښي. سیاسي عذاب یا حزبونه په نړۍ کې حتی په افغانستان په تاریخ کې معمولا داسې وه چې دوی به خدمات رسوله خلکو ته، د هیواد په پرمختګ کې به ونډه اخیستله، د اپوزیسیون په توګه به اصلاحات په اداره کې راوستله. متاسفانه په افغانستان کې دغه څلور لسیزې را دې خواته عذاب و غیر له شر و فساد و غیر جنګ و جګړې نه بدبختۍ نه، خصوصا بیا په دغه شلو کلو د جمهوریت کې تقریبا دوه اویا ګوندونه وه. دوی ټول قومي او سمتي ګوندونه جوړ سوي وه، اما څه برنامه یې خاصه نه درلوده، غیر له دې نه څه مشکل یې جوړوله، بدبختي راوستله. دا وجه وه چې په افغانستان کې اوس د ټولو وګړو له عذابو نظرونه تور دي.
په ورته مهال یو شمېر نور کارپوهان په هیواد کې د سیاسي ګوندونو د فعالیت پر اهمیت پر ټینګار سربیره وایي سرپرست حکومت باید سیاسي ګوندونو ته د فعالیت اجازه ورکړي. با وجود که احزاب در افغانستان نتیجه مثبت نداده، ولی بودن احزاب در آینده سیاسی افغانستان حتمی می باشه. در پداسی حال که در چتی رونه دی عدلی وزارت سرپرست به هیواد که دی سیاسی گندون دی فعالیتونو پر منکی دول تینگار سر ویلی و چه دی سیاسی گندونو دی ثبت و رجستر ریاست لغو او لتشکیلاتو هم استل شویده ای. د حکومت د مشرتابه په حکم د اصلاح او روزنې له مرکز څخه 28 ماشومان رخصت شول. یا د ماشومانو پر رخصتېدو سربیره په دې مرکز کې 1.5 نورو ماشومانو د اصلاح موده هم کمه شوې ده. د زندانونو د چارو سمون ادارې مسؤلان وایي چې یو شمېر ماشومان د پلازمېنې کابل اړوند دي چې د بېلابېلو تخطیو په تړاو نیول شوي وو. د سرپرست حکومت د مشرتابه د حکم له مخې د اختر را رسېدو په مناسبت 28 ماشومان د اصلاح او روزنې له مرکز څخه رخصت شول او په یاد مرکز کې د 1.5 نورو ماشومانو د اصلاح موده له 1 تر 6 میاشتو راکمه شوې ده. مسؤولین د پاتې ماشومانو کورنیو ته په دې مرکز کې د هر ډول ښوونیز او خوراکي موادو د شتون د ډاډ تر څنګ د دې ماشومانو له کورنیو غواړي چې خپلو ماشومانو ته ځیرک موبایلونه ور نه کړي او پر ځای دې زده کړو او خپل راتلونکي ته یې وهڅوي چې د دوی کورنیو عزاوي د خپلو ماشومانو چې دلته موږ سره دي اطمینان ورکوم. ګوره زه یوه خبر درته وکم، دا څه د جمهوریت وخت نه ده، اسلامي امارت ده. په الله مې دې قسم وي، په هغه رب مې دې قسم وي چې هر څه مې زمینه مساعده کېږي چې په کالونو کور ته لاړ هم نشم، خو دوی باندې به زه زده کړې او ترتیب جوړوم. د دې مرکز مسؤلین بیا وایي چې د روژې له پیل راهیسې تر دې دمه 1 ماشومان خوشې شوي چې په دې مرکز کې د 8 ماشومانو درېیمه برخه تشکیلوي. د یادو ماشومانو له ډلې 23 د مواد مخدر له اختصاصي محکمې له لورې ازاد شوي چې پاتې هغه یې په جنایي جرمونو نیول شوي وو. تقاضا یم از شما اینمی است که اینجا مکتب خواندین، مدرسه را خواندین، د خانه رفته مدرسه و مکتب تعقیب کنین. 28 نفر به اساس فرمان امیر المومنین حفظه الله و فیصله استر محکمه امارت اسلامی افغانستان در روز شنبه از قید از مرکز اصلاح رها شدند. تعداد 28 نفر و به تعداد 23 نفر کسانی که متهم به قضیه مواد مخدر بودند از طرف محکمه اختصاصی مواد مخدر تا دیروز رها شده. د ماشومانو د اصلاح او روزنې په مرکز کې د روزنې مسؤلین وایي چې پر خوراکي توکو سربیره ماشومانو ته د زده کړو په برخه کې هر ډول امکانات برابر کړي او له پاتې ماشومانو غواړي چې له دې ځایه له ازادېدو سره سم خپلو زده کړو ته پاملرنه وکړي. بل لور ته خوشې شوي ماشومان هم د اصلاح او روزنې له دې مرکز خوښي څرګندوي او په خبره یې له ازادېدو وروسته به په دې هڅه کوي چې خپلو لوړو هیلو ته ځان ورسوي. په دې مرکز کې د ټولو محجوزونو لپاره علي سویه د تعلیم زمینه برابر شوې ده، لله الحمد. او موږ غوښتنه له دغو د دوی له فامیلونو نه دا کوو، هغه فامیلونه چې دلته راغلي یوازینۍ غوښتنه زموږ له دوی نه دغه ده چې کله د دوی اولادونه له دغه ځای خوشې کېږي. او زموږ توصیه د خپلو شاګردانو ته دا ده چې ما همیش ورته ویلي که غواړئ چې په دنیا کې کامیابه اوسئ، که غواړئ چې په آخرت کې کامیابه اوسئ، نو اول دین ته مخه کوي، قلم ته مخه کوي. از ما فکس افتنیم مهم شد اینجا آمده بودم. از خدای خود هزار بار شکر گذار، از امارت اسلامی هزار بار راضی است. درس ما بود، مدرسه ما بود، مکتب ما بود، هر چیز ما جور بود. بس وانا بخیر الله شند بیرون هم درس مکتب و خودمه خانه میجا شاپ و حرفه بود، شاپ میرفتیم، مدرسه میرفتیم، مکتب صبحی مکتب و هفتهی بود. بس پاین وقت نماز بود اینجا جماعت میداد. ما دا اصلاح و روزن پا دی مرکز که طول حقا کسان چی و سیگی دا اختر پر رسیدو سر لجامو سر بیره طولو تا اختریزی داله هم ورکل شوی. د کوچنی اختر په مناسبت د ځینو ولایتونو له زندانونو څخه باندې 1500 بندیان آزاد شول. د حکومت د مشرتابه د حکم له مخې په یادو خوشو شوو کسانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي او بیرته خپلو کورونو ته ستانه شوي دي. د مسؤولانو په خبره د یاد شمېر کسانو پر خوشې کېدو سربیره سلګونه نورو زندانیانو ته د بند په موده کې تخفیف ورکړل شوی دی.
د کوچنی اختر در رسیدو په مناسبت د حکومت مشرتابه د حکم لمخي 538 کسان لزینو زندانونو خوش شوی دي. په دې کسانو کې 43 ښځې او ماشومان هم شامل دي چې د بیلابیل جرمونو په تور نیول شوی وو. په دې لړ کې د خوست له زندان څخه 168 بندیان آزاد شول چې 12 میرمنې او ماشومان هم پکې شامل دي. د مسولینو په خبره چې پر دې سربیره د یاد حکم په اساس 109 نور بندیانو ته د بند په موده کې کموالی راغلی دی. کوم بندیان چې دلته بندیان دي 251 کسانو د عفو د تخفیف فرمان راغلی چې په دغه کې 168 کسان د عفو مستحق دي او 109 کسان چې د هغوی ته تخفیف ورکړل شوی دي. او مجموع د خوست مرکزي زندان کې 115 بندیان دي چې 168 کسان خوشي شوی دي. اوس 509 بندیان پکې پاتې شوی دي. بابا ورس خپل بچو یا خپل ورونه او نور کلیوال دوی ته نسبت او توصیه وکړي چې ګورئ نه دی نور خلک فاضوي او نه دی بل چا مال ته بدګوري، ځکه دا ټول هر څه دی تخیل کېږي. دلته انسان دی، خامخا د انسان نه غلطي کېږي. خو مونږ خاص کر دی د ټولو مجاهدینو ملګرو نه ډېر خوشحاله یو. انشاءالله 100% ښه شول یمو. د نورو ملګرو ته دا خواهش کوم چې غلط کورونه ونه کړي، چې څو غلط کورونه وکړي مثال دسته برسي چې خو چلیږي انشاءالله هر وخت په کلي په مونږګاه کې وګرځي ازود. په هرات کې هم یو شمېر بندیانو سزا بخلو او د بندخونو څخه د هغوی د خوشي کولو لړۍ پر دوام 252 بندیان خوشي شوي دي. مسؤلان وایي دې کسانو کې 9 ښځې او 14 ماشومان شامل دي، او همداراز د 18 نورو بندیانو د بند موده هم رالنډه شوې ده. د امیرالمؤمنین شیخ مبارک د فرمان په اساس باندې 215 بندیان آزادېږي. په 215 بندیانو کې 9 بندیان اوناس مابوسین دي، 14 دانې اطفال دي، او 18 دانې تقریبا هغه په تخفیف والا دي چې مجموعاً 252 کسه کېږي. په د مجموع یک پیام دارم که گفتنیست که به هم دوستان و مسئولین دیگه بفهمند. خود زندان یک دانشگاهش داره دو شعبه، یک شعبه از این شعبه هزار ندامت، تقوا، پریزگاری و توبه است، یک شعبه دیگه از این، چون اینجا با اینجا خیلی مجرمین سقیل هستن، با این مجرمین سقیل بعد از بیعت های جدید صورت میگیره که مسئولین امنیتی و مسئولین عدلی و قضایی باید با آینده برای مجرمین متکرر یک حد تعیین کنن. والا دیگه بسیار اینجا سخت بود بدر خان، روز ما بسیار سخت تر سر ما میشتید بنده خانه. 6 قید داشته مینم، 5 ما تیر کردم، 1 ما در پرمان تیر شد. لدی سر پننگر هر که هم 150 تنه در دی ولایت لزندان ازاد شوی دی. مسئولان وایی دا کسان هم دا بلابیل و جرمونو پا طور دمنتی زواکونو للوری نیول شوی او دا محکمی لپریکری وروستا پا زندان کی ساتل کدل. یکو نبروشی سر یو دان مورسکل ولارو او نپر نه وته دکان ته، هغه دکان ته نه وته، مونږه وته کلیګانی جوړی کړی دی مورسکل موټر ته. بس ما کلی می مورسکل کې ورکړل، شټارټ می کوم د سیمې ویوړل نه دینه. به څور دې بعد هغه ریزه کړی و راوړل په سلور موزه کې. اسلامي امارت کوکنار بند کړیو، هغه جرم مونږ کړیو او سلور میاشه مخې زه اسلامي امارت دې جرم نیولم. اوس دغه د فرمان صادر شو، په خیر سره وځو. زه په خپل جرم ډیر پښیمانه یم، خپل سزا می ولیدله او آینده به داسې کار نه کوو. او د اسلامي امارت څخه ډیره مننه چې مونږ یې خوشی کړو. دا هیله کوم چې هیڅ څوک هم په کار دی د قانون یعنی خلاف کار ونه کړي، په کار د قانون ته غاړه کېږدي او هر څوک د قانون سره لاس شي، نو وطن به جوړ شي. 138 بندیان خوشي کېږي، په دېو کې 11 زنانه دي او 3 چې دي دا ماشومان دي د مرکز اصلاح نه، باقي چې دي دا نارینه دي لویان دي. خو یو تعداد بندیان د دې څخه مستثنا وو چې په هغې کې د قتل بندیان، اغه بندیان چې په غوی باندې حدود او اغه بندیان چې هغه اختطاف والو. د ننګرهار محبس په شمول د محل د ګڼ ولایتونو په زندانونو کې زرګونه کسان د جنایي جرمونو له امله بندیان دي چې د سرپرست حکومت د مشرتابه حکم له مخې یو شمېر هغو ته یې د بند په مدو کې تخفیف هم ورکړل شوی دی. سم د ملرو له دمې وروسته د خبرونو دوام.
ستړي مشه خبرونو دوام ته خراغلی. تیر ورځ د صنعت او سوداګرۍ وزارت چارواکو ناسته کړې ده د بدیلو لارو چارو په تړاو باندې خبرې کړې دي. خو دا چې په ټولیز شکل باندې د دې غونډې جزئیات څه و، بدیلو لارو خبر یادونه شوې ده، کومې بدیلې لارې دي چې اوس مهال افغان سوداګرو ته تر نورو لارو کم لګښت او ګټورې تمامېدلی شي، په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویاند ښاغلی اخونزاده عبدالسلام جواد صاحب دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېرې خبرې ولرم. جواد صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست، ویم ستړي مشئ، په خیر راغلئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. سلام خدمت شما و بیننده های عزیز ارجمند شما در هر جای که ما رو میبینند تقدیم میکنم. علیکم سلام، بیا هم بخیر راغلی. جواد صاحب، تیر ورځ د سوداګرۍ وزارت په کچه باندې ناسته شوې ده، د جزئیاتو په تړاو باندې کراته معلومات راکړئ. په ټولیز شکل باندې د دغې غونډې د دغې ناستې هدف څه و؟ بسم الله الرحمن الرحیم، الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله. و بعد در نشستی که جناب وزیر صاحب در داخل وزارت صنعت تجارت داشتن در مورد راه های بدیل با تعداد از وزارت های سکتور خصوصی که افراد و اشخاصی را معرفی کرده بودند تحت یک کمیته، در این مجلس سر راه های بدیل و پیشرفت یا بیشتر شدن استفاده از راه های بدیل صحبت صورت گرفت. خوشبختانه اعضای کمیته که آمده بودند همه به این موافق بودند که ما از راه های بدیل استفاده میکنیم. و ما میخوایم یک مسئله را یادآور شوم که استفاده از راه های بدیل به این معنا نیست که راه های دیگه یک ما داریم اونا را ما میخوایم بند کنیم. نه خیر، ما میخوایم از تمام کشورهای همسایه که هست از راه های از اونا از مجرای ترانزیتی از اونا ما استفاده بکنیم و همچنان راه های بدیلی را که ما تازه روش کار شروع کردیم و سال گذشته هم تانستیم تا از اونا استفاده ببریم. ما میخواییم این بیشتر شد و به این معنی نیست که ما وقتی با جمهوری اسلامی ایران میخواییم از راه بدیل استفاده بکنیم با کشور پاکستان تجارت ما را کم میکنیم. نخیر، ما چون نیازمند هستیم تا با تمام کشورهای منطقه و همسایه ارتباط تجارتی داشته باشیم، لذا ما میخواییم سر راه های بدیل بیشتر تمرکز باشیم. بله جواد صاحب، ستونزه و ارتیاز سوا ده بدیل و لارو ده موضوع را پورته کیدل و پدی تراو بندی خبری کول، هغه ستونزه سوی چه حتوانا دی موضوع تراوشوا؟ ما در گذشته ها متکی به یکی از کشورهای همسایه بودیم. هر وقتی که اونا گذرگاه ها را با ما بند میکردن، مستقیم سر بازار ما هم تاثیر میکرد در داخل افغانستان و همچنان روی ترانزیت ما تاثیر منفی میگذاشت. بنابراین ما در سال گذشته هم هموطنان عزیز ما شاهد هستند که یکی دو بار پاکستان راه ها را گذرگاه ها را بالای تجارت ما بند کردند، برای هموطنان ما بند کردند و ما نتانستیم استفاده بکنیم مزور ها. بنابراین ما روی راه های بدیل کار کردیم و ما فعلا الحمدلله صادرات و واردات ما هم از جمهوری اسلامی ایران از راه های ترانزیتی از اونا استفاده میکنیم جریان داره و هم از کشور پاکستان نظر دو ما استفاده میکنیم. بنابراین ما میخواهیم که دیگر متکی به یک کشور نباشیم، ما با تمام کشورها ارتباط تجارتی داشته باشیم و هیچ وقت بند شدن یا مسدود شدن یک گذرگاه یا یک بندر بالای بازار ما و بالای تجارت ما تاثیر منفی نکنه. بله، د بدیل لارو په حق لباندې تاسو وویل چې د پاکستان پر وړاندې د ایران لار غوره شوې ده او سربیره پر دې د پاکستان سره به هم سوداګري کیږي، په کومه کچه باندې تر ننه پورې د پاکستان سره سوداګري څومره وا څومره اړینه ده؟ خپل هم دغه د پاکستان د کراچۍ بندر له لارې چې تر ننه زموږ صادرات او واردات کېدل. ما صادرات و واردات ما اکثرا از بندر کراچی بود و فعلا هم صادرات و واردات ما از بندر کراچی دوام داره. ما در مجلسی که در ابتدای سال جاری یعنی در ماه حمل با محمد خرم آقا معین وزارت تجارت پاکستان داشتیم، مشکلاتی که بود و تقاضاهایی که اونا داشتن از ما، روی همه موارد ما تفاهم کردیم. الحمدلله مشکلات موترایی که بود در تردد لاری های ما بود به کشور پاکستانی مشکل حل شد، بند ماندن کانتینرهای ما در پاکستان بود این مشکل هم حل شد، انتقال اموال افغانستان از کانتینرهای بین المللی به کانتینرهای محلی در بندر کراچی، تقریبا موارد مختلف است که ما ایده تانستیم حل بکنیم. خصوصا وقتی که میوه های فصلی ما در ولایات مختلف مانند قندار انار میرسید و در شمالی انگور میرسید، اینا وقتی ما میخواستیم انتقال بدیم یا از به خود پاکستان از طریق پاکستان به کشورهای دیگر دچار مشکل میشدیم. روی موارد هم به تفاهم رسیدیم، الحمدلله دیگر مشکل نباشه. با وجود از این ما در سال گذشته نظر به مشکلاتی که ایجاد شده بود با جمهوری اسلامی ایران صحبت‌های داشتیم. جناب مناصر برادر آخوند سفر داشتن
معاون ریاست اقتصادی ریاست الوزراء با جناب وزیر صاحب اقتصاد وزیر صاحب دیگه بودن از وزارت های سکتوری اونجا دید و دید با مسئولین جمهوری اسلامی ایران داشتن به این تفاهم رسیدن تا مشکلات که در گذشته ها ایجاد میشد در بخش ترانزیت تجارت با ایران اون مشکلات حل کردن و همچنان در بندر چابهار در منطقه آزاد و بندر چابهار زمین مشخص شد برای افغانستان و سکتور خصوصی ما میتونن کنجا سرمایه گذاری بکنن. هزینه هایی که در گذشته ها خیلی زیاد بود در بخش انتقالات روی هزینه ها صحبت شد و هزینه ها هم تقریبا تفاهم شد که پایین آمدن و در بندرهایی که بین افغانستان و جمهوری اسلامی ایران بود اکثرا تردد لاری های ما دچار مشکل به خاطر می شد که وقت کم بود. ما با تفاهم با جمهوری اسلامی ایران کردیم از 8 ساعت به 16 ساعت رساندیم و از 500 تردد موتر در روزانه تا 1.5 هزار و در صورت نیاز تا 2000 مایل رساندیم و ما لله الحمد حال در بخش ترانزیت و تجارت با هیچ کشور مشکل نداریم. بله یو سچ تاسو ویل جواد سه پاکستانی چارواکو سره تاسو خبرې کړې دي په قراتو باندې او ډیرې ستونزې چې موجوده وي هغه حل شوې دي. خو کانټینرونه چې ډیره موده وړاندې د 3000 په شاوخوا کې کانټینرونه هلته د کراچۍ په بدنر کې بند پاتې ولای هم د ویل کېږي چې یو شمېر له هم هلته بند پاتې دي. د خبرو په تراس کې آیا دغه کانټینرونه راخوشي شوي دي یا په نږدې راتلونکي کې د خوشي کېدلو په تړاو باندې ډاډ درکړ شوی دی؟ بیشتر از 3500 کانټینر در پاکستان متوقف شده بود که در سفری که جناب وزیر صاحب سال گذشته داشتن کانتینرها اجازه شد که انتقال پیدا کنه به افغانستان. صرف در حدود 200 چند کانتینر است که اونجا مانده و روی از هم صحبت شد موافقه صورت گرفت که کانتینر هم انتقال پیدا کنه به افغانستان و مشکل هم حل شد. یک تعداد اقلامی است بنا به سلیقه هایی که خود پاکستان داره روی از اونا تعرفه ها را بالا برده و بعضی اقلامی است که اجازه ندادن نظر به سلیقه های خودشان انتقال پیدا کنه به افغانستان. روی از اون ما صحبت کرده که تقریبا به تفاهم رسیدیم که مشکل هم حل میشه انشاءالله و ما روی قرارداد ابتا هم با پاکستان صحبت کردیم که انشاءالله و مشکل هم داره که دو ما حل میشه و دوباره ما میتونیم بدون کدام مشکل نظر به قرارداد ابتا از خاک پاکستان استفاده بکنیم در بخش تجارت و ترانزیت و برعکس اونا میتونن استفاده بکنن. بله جواد صاحب د پاکستان سره موږ په کلنی ډول باندې څومره صادرات او واردات لرو؟ اوس کچېرې د بدیل لارې خبره کیږي ایران د پاکستان پر وړاندې بدیل لار غوره کیږي پاکستان سره زموږ دغه راکړه ورکړه تر کومې کچې رسیږي وړاندې اټکل څومره وړاندې هغه ارقام څومره او څومره موږ په کلنی شکل باندې د پاکستان سره صادرات او واردات درلودله؟ ما در سال 1402 صادرات ما به پاکستان کمتر شده بود نظر به بندشی که در گذرگاه ها پیش آمد. ما تانستیم با وجود از این کمبود تقریبا در حدود 926 میلیون دلار ما صادرات داشته باشیم در حالی که در سال 1401 1.225 میلیارد دلار ما صادرات داشتیم و این صادرات تقریبا در حدود 26% کاهش پیدا کرد نظر به بندشی که در راه ها پیش آمد و همچنان وارداتی که ما از کشور پاکستان داشتیم در حدود در سال 1402 در حدود 1.517 میلیارد دلار بود در حالی که در سال 1401 کمتر بود در حدود 1.162 میلیارد دلار بود و نظر به نیازمندی فابریکات ما مواد خامی که نیاز داشتیم از پاکستان ما را وارد افغانستان کردیم و ما از این طرف با جمهوری اسلامی ایران تقریبا صادرات و واردات داشتیم. در سال گذشته ما تانستیم تا از این به ایران صادراتی که داشتیم در سال گذشته 33 میلیون دلار بود و پیش از اون سال 1401 بود تقریبا ما 28 میلیون دلار صادرات داشتیم. صادرات ما افزایش پیدا کردن 19% و وارداتی که ما از جمهوری اسلامی داشتیم اکثرا مواد خام بوده تقریبا 1.992 میلیون دلار ما در سال 1402 واردات داشتیم در حالی که در سال 1401 ما در حدود 1.472 میلیون دلار صادرات داشتیم. علت افزایش واردات ما از کشور جمهوری اسلامی ایران و جمهوری اسلامی پاکستان استفاده فابریکات ما با مواد خام بودن نیازمندیشان بوده که بیشتر از دو کشور وارد کردن و پس ما دوباره تانستیم هم تولیداتی که در داخل افغانستان داریم در بازارهای خود استفاده بکنیم و هم تانستیم اونها رو صادر بکنیم. بله د بدیلو لارو په حق لباندې مشخصا چې تیر روز د غونډې یو موخه هم همدا یادېږي چې تیر روز په خبري شوې دي ایران څخه یادونه شوې ده پرته له دې نور بدیل لارې هم شته د افغان سوداګرو لپاره اوس کچېره د چابهار بندر څخه یادونه کیږي چې موږ
سوداګر به د کراچۍ بندر پر ځای د چابهار څخه خپل سوداګری زرا کړه ورکړه کی د مالونو انتقالات به تر سره کیږي. لدې پرته نورې لارې هم شته چې فکر پرې شوی وي د لګخ لپاره وکچيري موږ وګورو چابهار بیا څومره توپیر کې د کراچۍ سره. ما تنها از بندر چابهار نه بلکه با جمهوری اسلامی ایران که صحبت کردیم، ما از بندر عباس و دیگه بنادره که با کشور عراق و ترکیه و کشورهای دیگه داره ما میتونیم استفاده بکنیم، هیچ نه مشکل صد راه ما نیست. و همچنان ما در راه جمله راههای بدیلی که ما در سال گذشته روش کار کردیم و موافقانه تانستیم تا توافق برسیم کشور ازبکستان بود، چون ازبکستان از دید ترانزیت بر افغانستان خیلی راه کوتاه است و ما میتونیم به زودترین فرصت هم به کشورهای روسیه و هم به کشورهای اروپایی ما وصل شدیم. بنابراین روی راه بدیلی که با ازبکستان هم کار کرده بودیم موافقانه ما تانستیم به نتیجه برسیم و ما لله الحمد تا فعلا که من برای شما صحبت میکنم با هیچ کشور دچار مشکل تجارتی نیستیم. ما با تمام کشورها روابط تجارتی حسنه داریم. ما در سال 1402 تانستیم با تمام جهان بدون استثناء ما تانستیم صادرات و واردات داشته باشیم و همچنان اقلام نیازمندی که ما در بازارهای خود داشتیم اونا را از کشورهای مختلف وارد افغانستان بکنیم. و ما همیشه پالیسی ما ای بوده که ما مسائل سیاسی خود از مسائل تجارتی خود مجزا دانسته با کشورهای مختلف صحبت میکنیم. بحث ما همین باشه که ما مسائل تجارتی ما از مسائل سیاسی ما جدا می باشه. هر از گاهی اگر دوچار مسائل سیاسی میشن او را مسئولین سیاسی ما میتونن حل بکنن. اما در بخش تجارت باید ما آزادانه تجارت ما دوام داشته باشه که خوشبختانه تا به الحال نتایج مثبت گرفت. بله جواد صاحب، و موبایل چه ووز محل ده هیڅ به وات سره اقتصادي برخه کې چیرې موږ ګورو، البته په تجارتي برخه کې ستونزې موجود نه دي. لیوالتیا به تر کومه کې چې پوره ده په افغانستان کې د پنګاونې لپاره په کومو برخو کې تر ننه پورې پنګاونې لیوالتیا ډیره ده؟ الحمدلله ما سرمایه گذاران خارجی که تمایل دارن بیان در افغانستان سرمایه گذاری بکنن اونا هر از گاهی دوچار مشکل میشدن و اکثرا با کشورهای ما روابط دیپلماتیک نداریم دوچار مشکل ویزه میشدن. خوشبختانه با طرحی که ما در سال گذشته انجام دادیم و در میدان هوایی کابل یک دسک به نام آن ارایبل ویزا بر از اونا ترتیب دادیم، در سال گذشته تانستیم تا بالاتر از 4.5 تجار خارجی را که آمده بودند در افغانستان ببینن، ارزیابی خود بکنن و در صورت از اینکه زمینه برشان مساعد بوده باشه نظر به دیدگاه خودشان بتانن سرمایه گذاری در افغانستان بکنن. ما تانستیم 450 نفر دعوت بکنیم و بیشترین سرمایه گذاری که در سال گذشته در افغانستان صورت گرفته روی بخش صنعت بوده، روی زراعت بوده، روی معادن بوده که کشورهای مختلف آمدن. و همچنان تعداد زیادی از تجارای ما که در کشورهای مختلف مانند دبی و ترکیه و پاکستان و ایران بودن اینا هم برگشتن به افغانستان نظر به سهولتی که ما برشان ایران کردیم. در افغانستان خواهان سرمایه گذاری هستن و انشاءالله مطمئن به یه در سال پیش رو سال نیک خواهد بود و سال خوبی خواهد بود در بخش جلب سرمایه. دیر زیاده منان جواد سیب کرم و دان چه بحث لپاره مو وقت زنگره کرده. سلامت باشین، تشکر از شما. د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویاند ښاغلی اخونزاده عبدالسلام جواد صاحب چې په بحث کې راسره اوس هم د خبرونو دوام. مخابراتو وزارت د فیسبوک د بندېدو په اړه خپاره شوي راپورونه رد کړل. د مخابراتو معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت ویاند شمشاد سره خبرو کې وویل چې د ټولنیزو شبکو په تړاو طرحه نه ده بشپړه شوې او د تصویب لپاره یې کابینې ته وړاندې کیږي. بلخوا د چارو یو شمېر فعالان د فیسبوک بندول بې ګټې بولي او زیاتوي چې د فیسبوک کاروونکي باید له یادې ټولنیزې شبکې څخه په سم ډول استفاده وکړي. دوه ورځې وړاندې د مخابراتو او معلوماتو ټکنالوژۍ وزارت سرپرست نجیب الله قانی له څرګندونو داسې راپورونه خپاره شول چې ګواک یاد وزارت داسې تګلاره جوړه کړې چې له مخې به یې په هیواد کې پر ټولنیزې رسنۍ فیسبوک یا میټا محدودیت یا ښایي بشپړ بندیز ولګول شي. خو اوس د مخابراتو او معلوماتو ټکنالوژۍ وزارت ویان عنایتالله الکوزی له شمشاد سره په خبرو کې وویل د فیسبوک په تړاو خپاره شوي راپورونه چې ګواک د یاد وزارت له لورې د نوې تګلارې په اساس بندیږي رد کړل. الکوزی وایي په دې تړاو جوړه شوې تګلار نه د نهایي شوی او په خبره د فیسبوک د بندېدو طرحه به د تصویب لپاره د حکومت کابینې ته وړاندې کړي چې د هغوی د پریکړې مطابق به فیصله وشي، یا به فیسبوک محدود شي یا به په مطلق ډول سره بندیز پرې ولګول شي. خواله رسنیو کې ځینو خلکو ویل چې په افغانستان کې فیسبوک بندیږي. البته د فیسبوک بندېدل به وروسته له طرحې د تاییدېدو څخه معلومیږي چې په افغانستان کې فیسبوک بندیږي. فعلا دپاره د طرحه چې ده چمتو ده
او طرح چمتو شوی ده ترسو کابینه ته وړاندې شي. کله چې کابینه ته وړاندې شول، لاغې څخه وروسته به د افغانستان کې د بندېدو یا د محدودېدو په تړه باندې پریکړه کیږي. هله کوزای وای د فیسبوک د وخت او پیسو د لګښت او حق سم مخنیوي بولی چې غیر اخلاقي سایټونه پکې خبرېږي. نو موارد زیاتوي چې په ټول هیواد کې د یو خصوصي او یو دولتي شبکې لوري په هیواد کې لاته زره زیات مخابراتي سایټونه نصب دي چې په خبرې په نورمال ډول پیرودونکو ته خدمات وړاندې کوي. په ټول افغانستان کې کابو د ټولو مخابراتي شبکو د خصوصي او یو دولتي شبکې 1,116 شپږ مخابراتي سایټونه نصب دي په ټول افغانستان کې، چې دا په نورمال ډول باندې د افغانستان مختلفو سیمو کې خلکو ته خدمات وړاندې کوي، تر څو هیوادوالو وکولی شي چې له ده څخه هم د انټرنیټ په برخه کې هم د مکالمو برخه کې استفاده وکړي. د سیاسي چارو کارپوهان او فعالان وایي فیسبوک هم منفي او مثبتې ګټې لري، خو د دوی په خبره سرپرست حکومت نه باید په اوسنیو شرایطو کې فیسبوک بند کړي، ځکه په وینا یې دمګړۍ فیسبوک د اړیکو ټینګولو لپاره مهمه ټولنیز رسنۍ ګڼل کیږي. دوی دغه راز د فیسبوک له کارونکو غوښتنه کوي چې له یادې ټولنیزې شبکې څخه باید په سمه توګه استفاده وکړي. پخش و گسترش شبکه‌های اجتماعی از طریق مختلف در بین مردم جهان یک پدیده بسیار خوب و رشد انکشاف تکنولوژی عصر زمان امروز را با مردم به نمایش می‌گذارد که از مفاد این شبکه‌های اجتماعی مردم در تماس بوده و می توانند با هر مشکلات و همچنان آموزش، تحصیل، تعلیم و غیره دسترسی داشته باشند. د مخابرات او معلوماتی ټکنالوژي وزارت د معلوماتو په اساس هیڅ څوک حق نه لري چې چا شخصي حریم نقص کړي او زیاتوي چې د اړتیا په صورت کې یوازې امنیتي ادارو ته اجازه ورکوي چې د امنیت ضد پیښو د مخنیوي او د مجرمو کسانو د تعقیب لپاره د هغوی پاڼو ته لاسرسی ولري او یا یې له منځه یوسي. د بلخ شادیان دښتې ته د هېواد له بېلابېلو ولایتونو د سیلانیانو ورتګ زیات شوی دی. سیمه ییز مسؤلین وایي چې د ښه امنیت له امله د تېرو کلونو په توپیر سره سږ کال شادیان دښتې ته د خلکو ورتګ بې کچې زیات شوی او پر بلخ سربیره له نورو ولایتونو هم خلک سیاحت لپاره ورځي. بل لور ته بلخ میشتي چې د سیاحت لپاره شادیان دښتې ته ورغلي وایي اوس د تفریح لپاره ورته ښه فرصت برابر شوی دی. شادیان دښته د بلخ مرکز مزار شریف ښار جنوب لور ته په 2 کیلومتری کې پرته غرنیزه دښته ده چې هر کال د پسرلی موسم کې په ځانګړي ښکلا ګڼ سیلانیان ورماتوي. لیدل کېږي چې هیوادوال د تفریح او سیاحت په موخه راوتلي او له سمسورې فضا خوند اخلي. په میله راوتلي ځوانان له ورایه خوښ بریښي او له رامنځته شوې ډاډمنې امنیتي فضا هرکلی کوي. فریامدیم دشت شادیان خواستیم دور از دغدغه روزگار امروز یک کت اولاد آمدیم، یک تفریح کنیم، یک گودی بازی کنیم. امیده روزای آخر رمضان است، بخیر بخوشی سپری شد و نزدیکی دست کل مردم شهر مزار شریف آمده. انشاءالله که به فضای امن و آرامی امروز یک گودی بازی میکنن، چلک بازی میکنن. بچه ما آمدیم کت اولاد ها. وضعیت امنیتی خوب انشاءالله خوب است. وضعیت امنیتی کدام وضعیت خوبی است. همچون ساعت سب در اینجا زیافتر شده و مردم به چکر بره تفریح بکنه دیگه. تفریح خوب است برای فکر و ذهن انسان خوبتر است. پا هم ده حال ده بلخ اطلاعات و کلتور ریاست مسئولین وایی وروستویی که ده بلخ لا تفریحی او باستانی سیمو چخه ده لیدون کشمیر خورا زیاد شوی او دوی هم سیلانیانو تا ده آسانتیا و خبر ورکوی. ما اطمینان میتیم که در روزای عید مردم شریف ولایت بلخ با اطمینان کامل از تمام عبادات تاریخی و ساحات باستانی و ساحات گردشگری و از تمام ساحات ولایت بلخ به شکل آزاد سیاحت کرده میتونه. ورد محال د بلخ امنیتی مسئولین یاد ولایت که ده هر راز امنیتی تدابیر و ټینګښت خبر ورکوي او له ولسونو هم غواړي چې له امنیتی سرتیرو سره همکار ووسی. الحمدلله مر ودیت چات اجازه ورنکو چې د بلخ په ولایت کې زمر امنیت ته زیان ورسوي او مر په ولایت کې داخل خپل ټول پرسنل په امنیت پرسنل په کار اچولې او په تاسیوی نه چې چک پینونه مو اضافه سوي دي، سیاري غزمه مو اضافه سوي دي او په ولسوالیو کې زمر الحمدلله ټول پرسنل امنیتی پرسنل په کار اخته دي او هر ځای کې خپل د امنیت لپاره تدابیر نیولې دي. الحمدلله مر داسې په دې روژې کې او تر اوسه پورې الحمدلله کوم کوچني ستونزه هم نه ده لیدلې. د یادونې وړ ده چې بلخ نه یوازې شادیان دښته سیاحت لپاره لري، بلکې لسګونه نور تفریحي او لرغوني ځایونه هم پکې شته چې هر کال د سلګونه کورني او بهرني سیلانیانو کوربه وي. رحمالله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ.
کندوز کې امنیتي مسولین ډاډ ورکوي چې د اختر شپو ورځو لپاره یې کلک امنیتي تدابیر نیولې دي. امنیت قمندانۍ ور د مخه سیاره ګزمي پیل او چک پاینټونه یې ایجاد کړي سو خلک په ډاډمنه فضا کې اختر ورځې ولمانځي. د کندوز اوسیدونکي له امنیتي تدابیرو خوښ دي، خو وایي چې دغه ګزمي دې په لویو لارو کې هم پیل شي سو د مسافرو امنیت ډاډمن شي. کندوز کې امنیتي مسؤلین ولسونو ته د ډاډمن امنیت خبره کوي او وایي د خلکو د لا ډاډمن امنیت لپاره یې سلګونه تازه دمې ځواکونه په مسلکي ډول روزلي او په بېلابېلو سیمو کې دنده ورکړې تر څو هم لویې لارې وڅاري او هم د ښار دننه د خلکو امنیت په مسلکي توګه خوندي کړي. امنیت امیر مولوی محمد رحیم ذوالفقار او نور مسؤلین چې سیارې ګزمې او چک پاینټونه یې له نږدې څارل خلکو ته ډاډ ورکړ چې دا به یوازې د اختر په شپو ورځو پورې منحصر نه وي او په دوامداره توګه به د لویو لارو او ښاریو امنیت وساتي. ولسونه بیا د اسلامي امارت له سرتیرو او فعلي امنیت خوښ دي او وایي د ځواکونو چلند ورسره تر بل هر وخت ښه او مسلکي شوی دی. دوی له مسؤلینو غواړي چې دغه ګزمې او چک پاینټونه دي لویو لارو ته هم وباسي. چک پاینټونه ښه پریمانه دي، دا شپه ورځ موږ کولی شو مثلا ښار ته نور هره خوا ته په چکر باندې تللی شو، خو له اسلامي امارت نه مداخله ده چې په لویو لارو کې هم چک پاینټونه زیات کړي چې ټول هیوادوال شپه ورځ وکولی شي. مثلا د کابل نه کندوز ته، مزار ته، بغلان ته، هرې خوا ته څوک په ازادانه ډول باندې شپه ورځ سفر وکولی شي. سلور بجې به په تخار کې به تخار کې پاتې کېږي، په کندوز کې کندوز کې پاتې کېږي. اوس الحمدلله دولس بجې یو بجې شپه ورځې موږ راځو، موږ ته کوم مشکل نشته، د پکې زو راځو. انشاءالله ډېر امنیت ده، باید همیشه دپاره همداشي چې پنځونه وي موږ پکې راحت لاړ شو ورځ شو. د دې ډېر خوشحاله وي چې موږ عام خلکو امن نیسي او چې پنځونه ایجاد کړي دي او دې چې پنځونه موږ راځي او چې په عادي کې داسې چې پنځونه وي چې نور خلک داسې بېلارې خلک غیر خلاف کارونه نیسي کولی. امنیت امیر بیا وایي دغه چک پاینټونه او سیارې ګزمې به د خلکو امنیت خوندي وساتي، خو له ولسونو هم غوښتنه کوي چې له نظام سره د خپلې همکارۍ لا زیاتې کړي. کوم کسان زموږ د هیوادوالو خصوصا زموږ د کندوز د ولسونو امنیت خلالوي او امنیت خرابوي، لکه اختلافچیان سره دې چې نشته، یا هغه غله چې هغه د خلکو تشویش کې اچوي، د هغو مخه نیول شوې ده. او دا زموږ ولسونو غوښتنه ده، زموږ ټول ولسونه په دې باندې خوشحاله دي. او دا غوښتنه وه او په ځینو کې له خپلو ولسونه دا غوښتنه ده چې کوم کسان چې زموږ امنیت خلالوي باید د دوو خوشناسایۍ کې موږ سره همکاري وکړي تر څو پورې زموږ امنیتي ارګانونه دا ونیسي. امنیت امیر مولوی محمد رحیم ذوالفقار وایي په کافي اندازه مسلکي ځواکونه یې روزلي او د اړتیا پر مهال به ترې د ښار او لویو لارو په اوږدو کې کار واخیستل شي. نوموړي خپلو افسرانو او ځواکونو ته په وینا کې له خلکو سره په ښه چلند هم ټینګار. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. او چا وایي د هرات زلزله ځپلې زرګونه کورنۍ په ویجاړو سرپناو کې ژوند کوي. دغه سازمان پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د تیرو شپږو میاشتو راهیسې د هرات د زلزلو له امله زیانمن شوي څه باندې څلیر زره کورنۍ لا هم په خیمو او ویجاړو کورونو کې ژوند کوي. د اوچا په وینا دغه زیانمن شوي کسان د خپلو کورونو د رغولو او د موقتي سرپناو په برخو کې بیړني ملاتړ ته اړتیا لري. د یاد سازمان د معلوماتو له مخې په هرات کې د شوو زلزلو له امله څلوېښت زره کورونه ویجاړ شوي او دوه سوه پنځه اویا زره کسان بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي.
امریکا د هوسی ملیشی د بی پیلوټ الوتکو او توغندیو دفاعي سیستم د لمنځوړلو خبر ورکړی. د دغه هیواد امنیتي چارواکو ویلي ځواکونه یې تېره ورځ په سره بهیره کې د یمن هوسی ملیشی د بی پیلوټ الوتکو او توغندیو څو دفاعي سیستمونه لمنځه وړي. چارواکو زیاته کړې د دې ملیشی د دفاعي سیستم په لمنځه وړلو کې مرګ ژوبله نه ده رامنځته شوې. په ورته مهال د یمن حوسی ملیشه چې د اسرائیلي ځواکونو په وړاندې د حماس ډلې ملاتړ کوي د امریکا تازه بریدونو ته غبرګون نه دی ښودلی. امریکا او بریتانیا په سره بهیه کې د حوسی ملیشې د هغو بریدونو مخه نیسي چې اسرائیلو ته په ورتلونکو کښتیو یې ترسره کوي. ایران او د حزب الله وسلوالې ډلې له اسرائیلو د ایران پر کنسلګرۍ د برید غچ اخیستنې خبرداری ورکړی. د ایران د بهرنیو چارو وزیر ویلي اسرائیلو ته به بالمثل ځواب ورکړي او امریکا هم په دې برخه کې مسؤله ده. نوموړي زیاته کړې د سوریه له چارواکو سره یې په منځني ختیځ کې پر مهمو امنیتي مسایلو او په سوریه کې د ایران پر ډیپلوماتیک مرکز د برید او د غزې په روان کړکیچ خبرې کړي. په ورته مهال د لبنان حزب الله وسلوالې ډلې ویلي له اسرائیلو د هغه برید غچ به واخلي چې سوریه کې د ایران پر کنسلګرۍ یې ترسره کړ. بلخوا اسرائیلو په سوریه کې د ایران پر ډیپلوماتیک مرکز برید نه تایید کړی او نه یې رد کړی دی. په دغه برید کې چې د بی پیلوټ الوتکو او توغندیو په وسیله ترسره شو د ایران د قدس ځواکونو مهم قمندان محمد رضا زاهدي په ګډون اووه کسان یې ووژل. او وروستی خبر دا چې اسرائیلي ځواکونه پر غزې د بیا ځلې بریدونو لپاره چمتووالی نیسي. اسرائیلي چارواکو ویلي ځواکونه یې له چمتووالي وروسته چې د غزې له سویلي ښار خان یونس ووتل د غزې رفا سیمې ته د ځمکنۍ عملیاتو لپاره د چمتووالي په موخه دمه او بهر شوي دي. په ورته مهال حماس ډله چې د اسرائیل لخوا د اوربن وړاندیز شوې طرحه یې رد کړې ویلي د غزې په رفا د اسرائیلو بیا ځلې بریدونه به د اوربن او برمته کسانو د ازادېدو هر ډول مذاکرات له خنډ سره مخ کړي. د دې ترڅنګ د عدالت نړیوالې محکمې له جرمني غوښتي چې د هغو وسلو په اړه ځواب ورکړي چې په غزه کې د نسل وژنې لپاره کارول شوي. د راپورونو له مخې فلسطینیان د اسرائیلو له شپږ میاشتو بریدونو وروسته د غزې سویل خان یونس ښارګوټي ته ستنېږي. په راپورونو کې راغلي چې دغه فلسطینیان پر داسې مهال خان یونس ته ځي چې ټول کورونه یې پر کنډوالو بدل شوي. خبرنامه همدومره ولملتیا مننه تر بیا خیچل.